ننګرهار ولایت مرستيالي ولسوالانو د ناحیو امیرینو او د ولسوالیو خاروالانو ته لارښوونه وکړه چې د افغانو ترویج کوکنارو کښت او غصب مخنیوي په برخه کې جدي اقدامات ترسره کړي. د ننګرهار ولایت د فرهنګي او ټولنیزو چارو مرستيالي حبیبي کاکړ د دې ولایت د بیلابیلو ولسوالیو ولسوالانو د ناحیو امیرینو او د ولسوالیو خاروالانو سره په غونډه کې سپارښتنه وکړه چې د افغانو د ترویج نرخونو کنټرول کوکنارو کښت او دولتي ځمکو غصب مخنیوي کې تر خو هر وخت جدي اجرات تر سره کړي. نو موړی په امنیتی حکومتداري د افغانوی ترویج ایوشمه نور برخو کې د مرکز او لسوالیو له مسولینو څخه مننه وکړه او ټینګار وکړ چې د قانون لمخې د پټولو برخو کې اجرات تر سره شي. په یاد غونډه کې چې د ولایت مقام دفتر رئیس پرید احمد ناصرزی ایوشمه نور غډون کړو او لسوالانو د ناحیو امیرینو او د لسوالیو خروالانو له لوري د ستونزو شریکولو ترڅنګ ډاډ ورکړل شو چې د افغانوی ترویج نرخونو کنټرول کوکنارو کښت او غصب مخنیوي کې به لا جدي هڅې وکړي. د یادونې ده چې هره میاشت دولت مقام رهبرۍ له لوري ولسوالانو د ناحیو امیرینو او د ولسوالیو خاروالانو سره د ستونزو حل په موخه غونډه کیږي.